السلام علیکم ملګرو څنګه یې جوړ یاست امید کوم چې ګرده به روغ جوړ یاست ملګرو نشروان غانې پرېښولې ولې پرېښولې راځي زه دې ته د هغه وجوهات در وښایم ماشاءالله نشروان ته الله پاک یو ډېر ښایسته اواز خدای ورکړی و ورته دا فیصله وکړه چې بای زه دا غانې د دې باده نه وایم نشروان ته ډېره بهترینه فیصله وکړه موږ ته ستا د دا فیصلې سره ډېر خوشحاله یو او نوشروان به دا خبره کړې ده چې به زه د دې بعد نعتونه وایم نوشروان که د نعتونه چیرې شروع کړو ستا به موږ ډبل سپورټ کوو یو الله پاک یو تا ته یو بهترین اواز خدای درکړی دی ورته دا خبره کوي چې زه نعتونه شروع کوم تر دې به لا څه خوشحالي خبره نشته چې څومره محبت مې ستا غانو ته ورکړی و در هغه به لس ګونه زیات ستا او نعتو ته موږ محبت ورکوو ورستا نعتونه به موږ په شوق اورو نوشروان یوه دا خبره هم کړې وه ای په کومې غزلې چې ما ویلې په دې کې بیخي ډېرې پیسې ما ته میلاوېدلې ما چې به هر پروګرام وکړي ما ته به په لکه روپۍ میلاوېدلې ده ویلې ول په هغه کې سکون نه و بېچیني وه ځکه ما دا فیصله وکړه چې زه به د دې باده غانې نه وایم زه به نعتونه وایم نوشروان ډېره ښایسته فیصله دې کړې ده الله پاک دې مه زیروه الله پاک دې مه خوروه یو بهترین اواز الله درکړی دی اور ستا نعتونه به موږ په شوق اورو اور ستا پر نعتو باندې انشاءالله ورتعالی زه عثمان اغا ستا پر نعتو باندې که خدا کړي ویډیو هم جوړوم چې هر ځای اوسې خوشحاله اوسې د نعتو په باره کې چې هر سړی تا ته غلط کمنټ کوي نو هغه بیا ډېر غلط دی تا دا فن پرېښوی موږ مبارکباد درته وایي موږ ډېر خوشحاله سو چې تا دا دنده پرېښوله انشاءالله ورتعالی ستا اواز به په نعتو کې موږ هغه ته راوړو کله ستا غانې چې موږ اورېدلې چې هر ځای اوسئ خوشحاله اوسئ نوشروان ته مبارکي ورکړئ د ټولو پښتنو ته ما دا خواست دی چې د نوشروان د دا فیصلې تایید وکړي او ده ته مبارکباد ورکړي مهرباني کور مې ودان هر ځای اوسئ خوشحاله اوسئ اباد اوسئ السلام علیکم